د هیواد لمړی میرمن رولا غنی د 1993 کال تر ټول ټاکنو وروسته پریکړه وکړه څو د ارګ د دیوالونو څخه راووځي او د افغانستان پتمنو خلکو غوښتنو او دردونو ته د رسیدنې په موخه یو دفتر پرانیزي او د سلاکارانو او اداري کارکونکو وړې ډلې سره په دې وتوانېده تر څو د افغانستان د خلکو سره اړیکه ټینګه کړي. دا دفتر کوم اجرایوي صلاحیت او بودیجه نه لري، نو ځکه هیڅ کوم پروژه او یا ځانګړې اقتصادي برنامه د دوی تر نظر لاندې پر مخ نه وړل کیږي. د بیلګې په توګه د خواله رسنیو د ادعاو پر خلاف لمړۍ میرمنې او دفتر یې د پروموټ پروژې مدیریت، تنظیم او یا هم مالی مسایلو کې هیڅ ډول ونډه نه لري. یا دفتر په 1993 لمریز کال کې د پرانیستې دروازې تګلارې او دریو اړینو اصولو اوریدل، اسانتیا برابرول او ملاتړ کول پر بنسټ خپل کار پیل کړ. لمړۍ میرمن یوه ډېره ښه اوریدونکې ده او د پرانیستې دروازې تګلارې ته په پام سره په تیرو 15 کلونو کې زرهاوو هیوادوالو د ټولنې له مختلفو اقشارو څخه د هیواد له ګوټ ګوټ نه د لمړۍ میرمنې لیدنې ته راغلي او خپلې ستونزې او خبرې ورسره شریکې کړې دي. په دې ډول توانېدلې څو خپلو ستونزو ته د حل لاره پیدا کړي. د هیواد لمړۍ میرمن د افغانستان پر ځوان نسل پوره باور او ډاډ لري، ځکه هغوی د هیواد راتلونکي جوړوي. کله چې لمړۍ میرمنې د ولسمشر غني سره واده وکړ، په افغاني ټولنه کې ښځو ته د احترام او ځانګړي درناوي شاهده وه. د جګړو او ویجاړیو څو لسیزو په تیریدو سره هیواد ته بیرته تر ستنېدو وروسته د ښځو وضعیت ته په لیدو سره یې هیله درلوده تر څو افغانو ښځو ته پخوانی درنښت او احترام کول بیا راګرځولو په برخه کې کار وکړي. نو ځکه یې په کورنیو او بهرنیو ناستو کې د افغان ښځو له موقف څخه دفاع کړې، چې له امله یې د افغان ښځو اړوند مثبت لیدلوري پراختیا موندلې ده. د هیواد لمړۍ میرمن باوري ده چې تر یو چتر لاندې د خلکو راټولیدل کولی شي چې د اړیکو ټینګولو او د نظریاتو شریکولو دود لپاره یو ښه زمینه برابره کړي. دې موضوع ته په پام سره د لمړۍ میرمنې دفتر وتوانید څو د دریو سمپوزمیونو په لاراچولو سره هر کال 300 ښځې د هیواد د لرو پرتو سیمو څخه راټولې کړي. 1995 لمریز کال کې د افغان ښځو پیاوړتیا، 1996 کال افغان ښځې د سولې پیغام راوړونکې او 1999 کال مسؤول خاروان سمپوزیمونو کې پر اړوندو موضوعاتو بحث او د افکارو تبادله کړې ده. سربیره پر دې یا دفتر توانېدلی څو بیلابیلو ډلو لکه ښوونکو، د ملي اردو او ملي پولیسو ښځینه افسرانو، قابلګانو، د نسایي او ولادي ډاکټرانو، ولسي شوراګانو ښځینه غړو، د پوهنتونونو زده کوونکو، د سولې عالي شورا ښځینه غړو، ښځینه سوداګرو، شاعرانو، لیکوالانو، هنرمندانو او ځوانو رضاکارانو ته د بحث او خبرو کولو زمینه برابره کړي. همداراز د ټولنې له مختلف اقشارو څخه ښځې توانېدلي چې 2013 کال د مارچ میاشتې 8 نیټې یعنی د ښځو نړیوالې ورځ په مناسبت خپلې پوښتنې او وړاندیزونه د هیواد ولسمشر او لمړۍ میرمنې په شتون کې مطرح کړي. د لمړۍ میرمنې دفتر اړوند ارګانونو لکه د عامې روغتیا وزارت، د کار او ټولنیزو چارو وزارت او د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت دې ته وهڅول تر څو د سرطان سره د مبارزې بنسټ د نارینه روږدو درملنې لپاره د 1500 بستریز مرکز او د ښځینه معتادینو درملنې لپاره 1500 بستریز مرکز رامنځته شي. همدارنګه د اقتصاد عالی شورای وهڅوله تر څو د افغان ښځو د سوداګرۍ خونه رامنځته کړي. دا دفتر د ښځینه زندانیانو او روزنتونونو کمیسیونونو غړیتوب لرلو سره توانېدلی څو د ښځینه زندانیانو او د روزنتونونو ماشومانو په ژوند کې مثبت اغیز رامنځته کړي. همداراز د یو شمیر کډوالو ښځو او اړوند ارګانونو ترمنځ د اړیکې ټینګولو له لارې توانېدلی څو د کډوالو ماشومانو لپاره د یو ښوونځي جوړولو په برخه کې مرسته وکړي. همدارنګه د لمړۍ میرمنې د ځانګړي علاقې په اساس چې هنري فعالیتونو ته لري د ارګ دروازه فرهنګیانو په مخ پرانیستې ده، چې په دې سره له هنرمندانو او فرهنګیانو څخه ستاینه شوې ده.
همدار از دا لمړی میرمنې دفتر ملی جشنونه لکه اخترونه نوی کال او داسې نور د دا روزنتونونو ماشومانو او د ټولنې اړمنو وګړو سره تر یو چتر لاندې لمانځلې دي. له دې چې خلک نور له جګړې ستړي شوي دي، د 1990 کال سمپوزیم د افغان ښځې د سولې پیغام راوړونکي تر سرلیک لاندې په لاره واچول شو او په ترڅ کې د ټولنیزې سولې پر ارزښت په ټولنه او کورنۍ کې د متقابل احترام بیرته رامنځته کولو او د ورځنیو شخړو حل په اړه بحثونه وشول. همداراز په 1990 کال کې د لومړۍ میرمنې دفتر وتوانید څو د سولې عالی شورا، د ښځو چارو وزارت، د اطلاعاتو فرهنګ وزارت، د افغان ښځې شبکه او د مدني فعالینو په مستقیمه همکاری او همغږۍ سره د سولې لپاره د افغان ښځو ملي اجماع غونډه د هیواد په 34 ولایتونو کې په لاره واچوي. په همدې سره د سولې په حقله د افغانو ښځو نظریات د ټول هیواد څخه په 15 مادهیز پریکړه لیک کې سره راټول شول او د 3500 ښځو په ګډون د جلالت معاف ولسمشر، لومړۍ میرمن او د دولتي او غیر دولتي بنسټونو استازو په شتون کې د لویې جرګې په خیمه کې د 1990 کال د کب میاشتې په 9 نیټه ولوستل شو، چې عمومي اوربند او د جګړې بیړني بندیدل د یادې اعلامیې له مهمو ټکو څخه و. نن د جګړې لومړني قربانیانې ښځې دي او دا به هم ښځې وي چې د سولې او هوساینې پیغام ټولنې ته ډالۍ کړي. د هیواد لومړۍ میرمنې حضور نه یوازې د ښځو پر خپل نفس د اعتماد او باور لوړولو لامل ګرځېدلی، بلکې په ټولنه کې د ښځو او نارینهو ترمنځ متقابل احترام، درناوي او د ټولنې وګړو ترمنځ د اعتماد او پر ځان د باور حس راژوندی کړی. اوسنی وضعیت کې چې موږ ټول د کرونا وایروس د خپرېدو له امله په قرنټین کې یو او د مخامخ لیدلو او کتنو امکان لږ دی، نو ځکه لومړۍ میرمن غواړي تر څو د نوې ټکنالوژۍ څخه په ګټه اخیستلو تاسو درنو هیوادوالو سره په اړیکه کې وي او د امکاناتو تر حده پورې ستاسو ستونزو ته رسیدنه وشي.